Sit down!
Ahora el arenito, por eh. ¡Oye, oye! ¿Te quemó hambre, ah? ¿Oye? ¡De chamchateli, puyaca! ¡Puyaca de chamchateli! ¡Que no joder, así! ¡Jamani! ¡Te no mames, jamani, no mames, chicori! ¡Ah, te quemó la ciudad! ¡Ven, camani, ne camani! ¡No te vas a ver, soque! ¡Soboque! ¡Ahora te de dar pele purgula, que puyaca, que era! ¡Ma pige, nana! ¡La la mem, la la mem! ¡Rumacho, rumacho, mona! ¡Oye! با خبر از آن نبوده بابا، با شور بری جور کلی سریا نه، بیاست تند را پیو بیدم که تازه بیا کنی که سر لاس لبوده خیر خوده. دستیاری دور کن زمین دکمه مخیت رو گشت. دوغرا دوغرا. ولی ولی هم ولی آخر ولی. دیدا هم کجوری کن زمین زمین دکمه مخیت رو گشت. واده نه ده لوبه خم تازه داره خراب دکانه تازه داره طرف. ای گرمی کما لو بس زمون نخراب دا او کستاسو نخراب دا نور گزارا زمون نا پیوزے نکی گی نکی گی نکی گی ستاسو دغزے او زمون نا دغزے ستا مون سرکار نیشتا او زمون تاسو سرکار نیشتا سیدہ کا نوائے سیدہ دا فدیدہ دا مادہ دا خبر اوکا ایتر ہم او در تم خبر ختم ہے اے اے پختو کی خبری کا مڈا داس بنگلہ دیش را سر پیالے ایتر ہم او در تم زمرخ پل کار کوا زر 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 ستاسو په دې خبره کې خو دومره څه نشته انشاءالله په دویمه جرګه کې به مې درې فیصله کړي ملک صاحب تاسو خو پکې یو جرګه کړې کړه نو پکې ده سپارئ وکه مکله په اولنۍ جرګه کې خو مشران ځان پوهېږي اوس به پې خبرې کېږي ما ته مه ګوره ملک صاحب صحیح وایي بس ټیک کوي نو ټیک به یي خو جرګې ته ځان صحیح توڑ لکا ما تا مخصاڑے راڑے ملک صاحب ٹک ہوئی گا نا ٹک تا ملک صاحب بس زا اس تا بیغم اشا تا ملک صاحب لاؤلی صاحب وعلیکم سلام پا مخائل خشم اللہ پا مخائل السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم سلام وعلیکم سلام وعلیکم ملک صاحب وعلیکم سلام الکا نن خودوارن اون پا یو زیبان دیر آگئی کینی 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 کینم کنا ہے کینی ملک صاحب دو رونا نا دو دشمنان ویا دو دشمنان ملک صاحب دو دشمنان ابتدا دکڑی دا یارنو یارنو سو یارنو بس غلیشا یا لکا یا لکا دا تاسو سکوی ما غفوی کئی کنا چی دا چل سدے ملک صاحب چل دا دے کنا چی پا چل کی ول دے بس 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 زه په ټوله خبره پوه شوم زما مشوره دا ده چې دا ستاسو د کور خبره ده او دا تاسو په خپل کور کې حل کړئ ملک صاحب ملک صاحب دا خبره په کور کې نه حل کیږي نه حل کیږي نه حل کیږي ناممکنه ده ملک صاحب چې دا خبره په کور کې حل شي او یاره نو ځایره څه یاره نو زه ته یو بله مشوره درکوم ته به خپل سر غواړي او ته خپله خواښې دا زما یقین دی چې هغه به ستاسو دواړو فیصله نه ده دا به درته وکړي نه زه ستا نه دا تپوس کوم چې دوی درته لګیا دي ته به جواب نه شم ورکولی تا به ور خوله نشته چې خپلې لور ته نستېز نه شي کولی که نه نو د جنګ طریقې ورته وښیه هو همدغه خوله دې ماته شه بوډا خبرې نه کوي ګیلي نو خبر بدله نه سپګنه به ته څه بهاني
فیصله زوکم هغه یې دله فیصله ونکړه تاسو ته ما ویلي نو چې شخړه خوښې راغواړئ چې هغه یې دله فیصله وکړي نه نه هغه یې دله فیصله ونکړه زما خوښې خو فیصله کوله خو د ده شخړ نه ده شخړ زما په خوښې دومره ډزې وکړي دومره ډزې وکړي چې زه تاسو ته ویلی نه چې ملک صاحب ډزې وکړي بس خو ده کړه نه تماشه وکړو ټوپکو ملک صاحب ته پوهې نه شوې ویم د خولې ډزې پې کولې د خولې ډزې یا لکه لګو رښتیا باندې مو وایه کنه ستا د خوښې خلوم څه د ټافیانو ماشین نه دی چې شکرې ته را دوړې دی د بد جواب بد وي خوله در باندې ما خوښې په دې خبرې نه کوې نو ته مسخر پسې څه نه کوې هر وخت یا لکه غلی شئ زمونږ نه ونه کوم سړو زه ملک صاحب خو لیونې شو اوس به د فیصلې دپاره بل څوک ګورو نو زه څوکم سړیا اوس به درنه مازغو علاج کوو او که موږ خپلې فیصلې کوو دا څه په لانجه وړو سړیا غلی شئ مړه زه د لیونې ښکارم زه خو د یمو بېخو بنیادو پته زه سم دم سړیبا نو نېغېږي سره ملک صاحب چې بچې نو بس ښه خبره ده که نه بچ دی سړیا نو ملک صاحب چې بچې بیا زموږ فیصله وکړه که نه سړیا فیصله کوو اول به زما نه دونه چپه کوئ نو نېغېږي سره دا خبره خو تا پارام هم کولی شو که نه دا عدالت دی او که مونږ پولیس نیولي وو چې ضمانتونه به جمع کوو رښتیا وي که نه ملک صاحب دا یې کور دی که سپریم کور دی سړیا دا د کلي کور دی زما مطلب دا دی چې شل شل زره روپۍ راوړئ او ما سره یې کېږئ نه نو اوس مونږ خپلې پیسې تا سره ولې کېږدو هغه ځکه چې په تاسو دواړو کې چا زما فیصله ونه منله د هغه شل زره لاړې ملک صاحب زه ستا هره خبره منم خو پیسې مه غواړه د دې نه بغیر نه فیصله کېږي او نه جرګه ملک صاحب نو دا پیسې لږې کمې نه ګوره که زر دوه زره یي که نه نو خیر دی جنګ دعا به ته کوو جي دعا به ته کوو دا د دوا کار نه دی دا د پیسو کار دی ای راوړئ ضمانتونه ګنېوالې رسختونه راځه چې دواړه ځونه په دواړو لاسو سلامونه چې بیا نه کوئ جنګونه ملک صاحب چې یو سره پراته دي بیس کټونه راځه چې دواړه خورونه نه نو دا دومره پیسې څه له پکار دي جرګې والا رانه ضمانت غواړي ولی چا سره جګړه کړې ده او که چا دانه پټې نیولې نه مړه زمونږ پوله پټې شته نه او بهر زه جګړې کوم نه دا زما ضرور نه دی لړم یا دی ویم نومې را باندې بد لګي ویم چې نومې را ته وان نه لګي داسې چل دی که نه چې خخ خخ پښه ما پښه پښه نه چې بس پښه کنه بس مهرباني وکړه مالا به قرض راکې
ما سره پیسې شته نه نو تا له بس در نو دا دومره د طرابان کیسه دی بیا په مونږ څه دپاره کوله دا مړه ورکېږه پیسې نشته پرې دي بې خو بنیادو باسه پیسې نشته چې په مونږ دومره کیسه وکړه یاره هغه ډاډم نه دی هغه سره مې یار لږ لږ دې پک دي راغلی دی که نه او په منځ کې پکې مې تو دومره وشو نو بس خدای شته مې جرګه کول دي که نه نو مرزا یارو له به ورشم که یو شل زر روپۍ دې رانه راکړې یار لاس پوچت کو یو دوا بولو یا اللہ مالے یو شل کروڑ روپے را تھی او ما خا مالدار اگے چی دی لڑان دا خوپا کی یو شل روپے کارز وارکم خدای خدای خلا ماتا کوئے خلا دے ماتا شوئے مال کارز را کولو دا پار دے پا مال کروڑا روپو دوا وکا اوی چی تا تا دوا کم نو زن تا دوا والی نکم وی خا نو بیا با مال کارز دا پار نرازی سو زس پیر بنیتا زتان اڈو کارز غوارم اوی یو کار والی نکی جرګه څه لګې ډډم ده داسه ولا چې بس لانجه دې ختمه شي ښه لکه رور راماندولې پلاره چې زه پانسي شم ه رور م لا چا ویشتې د پیسو دپاره ورکېږه مړه سه زه مړه خپل کار کوادې ښېږم اوس به کر دپاره رور ولې داسې اسانه ده جوړ اوس ملک صاحب ته به سړی څه وایي خلک زر روپۍ وغواړي خیر دې زه دوه زره وغواړه نو وایي نه شل زره به په ضمانت کېږي که نه لږ لیونی کړي وو زمونږ یو مازګه خراب کړ نو مې ویل که تا مال یو شل زره روپۍ قرض راغې که نه نو دوه کاله پس ته مانه واپس والکړم در کوم که نه تختم نه ده نه ما سره پیسې نشته نو خیر ته چانه قرض که ته چانه قرض واخله ته نو بیا به زه چې تا له درکړم ته به هغه له ورکړې ما سره نشته مړه چې نه مړه تا سره به صحیح مړه تا سره خپل ځان هم نشته قرض غواړي مامتا یارو را څنګه د خدای نه وخت خیرات نه غواړم کار نه غواړم وای یاله کا د خدای نه وخت دا څه وخت راغله په موږ سر کو څه دبارم نه کړ شرمی څه کوم د کفن دفن خرچه دې مونږ ته پریږده څه شکر دی د خلکو خواښانو سره خو پیسې نشته زما سخر سره خو شته که نه زه به د سخرو چېرته لاس کړم بچیه بچې چې څه حال دې موندی دی که نه همدغه حال زما هم دی ښه لکه ستا کفن هم په ما دی ته غم مه کوه زه به له خپلې والې درکړم هغه خرڅې کړه خو چاته به یې پاتې را نه وړم زما خپل خان چا ته پاتې راوړم زما د خپل غاړې میل درکم خرڅې کا خو چا ته به پاتې را نه وړم افرین خره چې د خري نه کمای وګ نه پرې کولې وای دا خره د چا خزه ته ویلا خو ځکه یو نه یو مثال دی خو د دوړو لپاره به یو بس یو شیر درغلو خو دا خاص کرستا د خځې د پاره دی خځې مې ویلې زه هوښیاره یم ما وې تا خره د بیجې لکۍ لیدلې هغې وې نه ما وې شیشه وګوره نو وي زر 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 زه درته رسوم وای ټټه میا د دې شیشې باندې هم پته ولګېږي بچیا خو چې جرګه کې دې کېنوم او د دې شعر به هم جرګې ته ویم مخکې شرم زه که نه دی ځه
اس گورا کنا چی پتی پور کی دل ازڑ پسر بان دیوال وامو کنا اپن لوری اس بیسم دس کار پکار دے آو جب ما بڑے رکھا لگی نو سوی میں چی بلی سار کنا اندر تو چت دیوال ہوا ہما اپن بچے اپن وندا ہو بڑے رکھا کے چنا را بندا بڑے لگی او نے پسل کنا آو اے بڑا ملک صاحب پیسے امدار کی اس تاسو بدا سے کارو کے چدا زمون دا فیصلہ وہ کئی برس ایسا فیصلہ حکم اس خوبا مشران نہ گوارا آئی با پی خبری کئی بیا با فیصلہ کئو نو ملک صاحب مشران را گوڑ کئی کنا جی مون ناسیو مون کو چاہتا نسو جی تاسو بخام خازی مشران با تاریخ را کئی بیا با پی خبری کئو نا نو ملک صاحب دا کچرائی دیسو چی تاسو مون تاریخون را کئوی روکے دا دا جرگی و سر دی کمو خوخی خوخا پخا گنی دا پیسے موخن خزا را کنو نا نو تاسو تر سبا پور انتظار نشی کولی نا نو ولی نشم کولی نو بیا وردائی سبا با یو گرد پشری کراوالی گرد با گرد سکو ملک صاحب دا جرگا با گرد کئی ہو که مشران ملک صاحب دا گرد با سی جرگای مشران را خون کا سڑی ها آو کنی جی بغیر مشران خو دا مشران پکار دی دا گرد دا مشران دا پرا دی ولی اگه بروتای نو خوری نوز گرد دا کمیرا ولو ملک صاحب وای جی بشری کیا راوالای خورای ولی سینجی ختم شو کتل بالا دا سینجی نا کزما خبر سو کوری نو دا دیکا سٹارٹ دا دیکا سٹارٹ ہے زما خبر کتل سو کوری کنا نو دیکا دی ورکی پڑے و ما سری وغه دیکا وئی ز دیکا در کوم ز فزور ما تیگی دا بمڑا سبا تا گورو سبا یو خدی چرگو ال اوخڑو کتل دیکا مارا دیکا کی ورکو داگٹ نیم دے دشمنانو دے او نیم زمونگا دے بس دی طرف تیرا والا چھ دیو تا بس خیگی بس دی بس خیگو دے پایدا والا کھا کھا در والا ما ولی در والا ما ولی در والا ما خیر خودے ولی بیر تا پریدا والا ما ویم تابا نیزو بوزو با کستاز رقی یو کخرای ما تا خلوی ویل چرای والا ما تا تو پیمانا بودا زفتا نیزا آتا خیم آخاسا ها غرموزا بودا او کب بکی دا تکی کنا هم ستادا خدا بیتا باکی دامی دو یعنی مونگے والی سپاکو ولی دا پچی با مونگ دا کئی بس غلی چھئی یا مون خبر نکوئی دا برندی امنیس کی بے اتلو
او چې کوم طرف ته مخی کنه هغه بوته گیا چې او چې کوم طرف ته شای وی کنه هغه به پچ صفه بس خط مقاله پچ به مخی صفه کوي بس ټیک ده یو شم زلې ټیک ده را شړې ولې دلته وتا را یا لکه دا گرد زل در پوخ کا دا مشرانو تادی دا بلی جرگی لروان دی ملک صاحب یہ لس پرنٹ ہے جی بکے بس تیاری کی ملسه تاسو ډیر زیات وخت لګولو کنه بس موږ لپاره کې خوب رالو نه نو فیصله خوش وکنه مشران څه شو د مشرانو خو درې ګنټو شي دلی دي تاسو خوب نه کول نه ملک صاحب نو څه فیصله وکړه دا فیصله دومره اسانه دي چې په ګنټو کې بکیږي نو ولې په میاشتو کې بکیږي څه پته لګي کې دې شي کال پکې ولګي ملک صاحب دا څنګه فیصله ده دا ستا د لاسه ستا د لاسه ستا د لاسه ستا د لاسه ولې دا څنګه غلانجه خو تاسو له پته ته تم غري شي غني نه دا سمانه پیسې مولاړي مولې پیسو خپې کړې دي چې لاړي خپې کړې دي او کلاسو نه کړې دي تاسو به دا څه کارو کوي چې د کور په مس کې پړو تړای او سادرنو به واچوي یو به یو نه تاسو کوي او بل بل نه تا نور به سره به بیا کوم بس دا خبره مې د خوښه شو چې خبره مخ خوښه نو ما چې سویل دي باغې باندې عمل وکي او د بل ګټ بندوبس هم کوي مو د کی مو الکا بلوا بڑا تاسو مې سکار بس وخزه ورش اورش از ما خزه و زبا خزه و زبا خزه يا رانو ولي خزه فاخ مرا فاخ مرا بچو د سيدي وای کنا سيدي خپل هتیار او د ګولو دوبه په میدان نه راغونډې ورني او تم درا کټلانچر تو خوندې راغون کا زکا چې تم په خپل خپل سرحد مزه راکا ګو مزه ا دغه مزه نه با اخوا زمون دښمنان او دې خو به تمونګ خپ امن او سکون کې یو د خیره تا اکی دغه زکا لگا زکا
تاسر وسيدن ما قهر زان اختكو اللي بقاها دار لازمني بلا حق ستون داري راغم راغم کارز درورلې د پوری چاړه دا چې په نو ورکولي درورلې رسای کړی ملک صاحب زما ډېر سخت ضرورت دی نه پیسې خو به زه درکم خو په ضمانت کې به څوک راکړي ولې ملک صاحب ته ما پیژنې نه سو ولې دې نه پیژنم که کارز مې درکو ته به بیا ما نه پیژنې که ولې شمشتو او که نه بس ملک صاحب جسم دستا سو پاکی السلام علیکم ملک صاحب بخیر سلیم خالا دیر مودا پس دی پیخو کا رازا رازا ملک صاحب اڈڈمی و لڈمی بار و لڈ دی نو رازی نی کنا یا لکو رازای رازای کنا سنگل آغلی ملک صاحب سنگل چی دغا سڑی را غلی دیگا دغا شان مونگا مرا غلیو نه نو دیخو کرس پیسی غواری نو ملک صاحب مونگا هم کرس پیسی غواری کل جی نا بگل بلا زدی یو تو پیسی نو برگون دویم بگر آو یا خو ملک صاحب دی طولو لو پیسی زکر از وارکم خو خوصر خان جی خوصر او دا چې زتا څو ټول له پیسې درکم نو زما به پکې څه فائدہ وي ثواب به دي شي ثواب دعا به ته بل کو پکې دعا اخو ټیک تا ته زما په پیسو کاروبار کې او پیسې په ګټه ته زما هم څه حق شته کنه سود نه کو منافع غواړم منافع یا لک سلیم خان دې سره سدي چې دې به تا له ګټه درکې او هه په ضمانت کې به څوک درکې زره غټ پیسې په قرض نه غواړم نه هر به تیر رقم خدا کاټې نه کومه او تاسو نو زمون خو خبره د خیرت ته جی مون خو پیسې غواړو ګنې بیا به د ګډ څنګه چل کیږي ګډ به فسالو بیا او کنه جی ګډ را وستل دی هغه بیا خوړل دی بل زر خو خدا کا بستر کوم لیدلې جی او د سترګې مورغه جی نو به تاسو بیا تاسو مونږ کو کنه او چاره وخت یا لکه سلیمه دا دوی سوی دوی ټیکو ای ستاسو چې پیسې هر څومره پکار وی کرا زبې درکم او دارا ته وای چې کور مو خپل دی او کنه بالکل بالکل جی د پلار نک معلوم دی جی د خیر مونږ ته پاتې مونږ ته پاتې دی بس ټیک تا ما ته په کاغذ باندې د سختو کوي په سلورو میاشتې کې به پیسې واپس کوي کچره پیسې مو واپس نکي زب ستاسو کور خرڅ کم خپل پیسې به وصول کوم نه نو دا سلور مې شټې لري لګي نه دي پینځه بیا چې پینځه مې شټې زم پینځه بیا شټې بس ټیکتا بیا خو پیسې دي یو خو مې دې سړی ته یو شل پیری وې چې دا چرګ را لمروړه مروړه خو دې مني چرتا دین را وخه پر کول را لسر شین کو کله برا پسې نه راي وخه راوړي او کله غټه دا وخه نه بل کار نشته دا خو لا مال چرغ هم کولو دې خورا پسې مایا نم روړي دا بلا په کوم څنګه نن خو چې دې کور ته راشي ورته مې چې لګه کلی جی راوړه چې و چې سره کوم وای خدایا چې نن په لک کباب راو غواړم خوار خلې سر به خبرې زړه مې ښه په کو کښنه واخویني خلک راته سوي دشمنان مې لولا پکېږي این میراث شی وای میراث تو شی
تواله او دا تواله په دې کاغذ وو مال غوټي ولګو ا بلکې تاسو ته د ګډ صحیح صدر کم زه خو یم چې اټوره مال راکړي چې څه دې خرج وي ابا خرشوي نور بدل واپس کم ملک صاحب خبره خو دې خو کا غوسه خو موږ سره پکاري کنه خیر دې لګ لګ تی ساره کوي خو ډېر می ساره وای هي وخ خراب دي سوق بولوت نکی پرېدا ملک صاحب وې مغل خو دې رانیز دی شي دومره ډغرې به د لوم دومره ډغرې به د لوم کنه چې د سنډا ډغرې به ته هېلې کم او کمنه بچی کنه نو دله وسنګ بچکیږي دای به دله دومره لتی وای دومره لتی به دلوي کنه چې پټکی کی به دله مړ کیږي کچې په شال لتی وای اور ملک صاحب دې ټکونو زړه خیال لګا ته زوست ته خر خرم زه خرم دا ټول خبرې په جرګو کې سپېرې شي ګورا لکانو د پینزو میاشتو په ځای می شپږ میاشتې مولد درکو ام د ملک صاحب په وینا مال شپږ میاشتې ډېر شیر سړیا یو سل او اتیا ورځې دي سلیم خان اشنا د مرګ ژوند ایسته په دن لګي که موږ مړ شو نو پیسې دې لاړې او که ته مړ شوې نو ستا پیسې لاړې که زه مړ شوم نو زوی خو مې شته کنه همې درنه والي او که تاسو مړه شوئ نو کور خو مې شته کنه مولې ته په تنبو کې اوسېږي څه کور دې نشته څه چې زموږ کور ته دې خانه کړې ده سړیا دا اوسه ګوره ملک صاحب غلي شئ مړو په سر مو راله درکو پځئ پځئ ورک ځئ سبا به جرګې نه راځئ پځه وځئ او په دې با سبا ته ساتو کو ځئ وځه قسم دې کو ملک صاحب د سرکس دا جوکران دي د کم ځای نه راوستي دي د قرض او د کاغذ په دې لوبه دي زه پوه نه کم پیسې هم ستا دي او کاغذ دې هم په خپله نامه کو که ته په هر څه پوهېدې نن به ته زما په ځای ملک وي او زه به ستا په ځای باندې سلیم وم پاتې شوه د کور خبره پرېږده مړه چې څو ورځې خو په مړه خېټه روټۍ خو پکې وخورو که نه شایا لکه ا پیسې وړي ورشه ورته ملک صاحب شه پیسې راکړه زه دې لاړم سر سر ځه پیسې ته راواله بیا ساګ هغه د ندی پخکړی ندی پخکړی بیا د چرګ پخکړې نه مړی د چرګ خړلو خړلو خو دې رااله وخت په هغه کړو ته مرونا نو زباله چرګان وخت نه پخو خزي روزانه دره وخت روزانه دره وخت په دې روزانه کوم خړو خړو مولای غاخونه نه نشو غاخونه خدا تو خوب نیست. شاباش شاباش. سی سی. خدی. آقا من از آن نمره اولی دیگه نه آقام پاکه کا. آقام خونم ما. هموته خورم. هموته پاکه کا. دروغی دروغی خزی. ما سر تش لاس کرد تا نواده دی. دختره. آقا کلیجی میشه راوری دکه نه خزی. خخ خسته سرکه چی تو آن ورت کیم و وی خورو. کاما کلیجی. مخام نه روته سره کما او له سوچا کوړي پکې زیات واچو دروغ وي کومولا په دستونو لګي دا ما سره غوشي او زه راغوم لري کلی جی د کم دي نظر واکې بل بیا دې په دون او په ګډ وړو سره دی
بوډا بیا جوړي ته نور کوټه شون وکړو لروانی او او ته جوړي لور کړه د خیرات ورې جوړي خو ته مخې کې وړو نه پر روانې کنه ولی زستا په شانو کې سترګې مسو ها نو کې سترګې نه او ګد سترګې خو لور کړه ګیر چا پیره ګوري چې چیرته به خورا پروت چې وی وخورم ولی د ځان ګومان دې په ما راغلو په ارته باندې جوړه روټۍ پسې نه جوړه غلیشا ګورې غلیشا ویم ډېر چغې موخه زوړ کړه سابه زه چېرته میخې لالوم ویم سمشا ګورې سمشا کني خدای راستي تا لالوم څه ما لالې ما لالې او زما تاسو ټیک بدلې خبرې کوم ستړې مشه ملک صاحب ستړې مشه یا لکا مړه راخ په لګي جګړې پرې دی زما خبره ووري او کنه چې ولې نو ورما څه کون خونی مده کړو ملک صاحب وګوره د کار نه کوي او کون ماته وي تاسو غلی شي ز تاسو له دین راغلم تاسو به د خپل فیصلې پته مې او ته مو خسر خوغه جګړه کړل اي مانه فیصلې راغلي دي نه نو فیصله وشو دا فیصله دومره ساندی دا فیصله بس کومه
کدا به جرګه کوي نه نو ملک صاحب دا جګړه په څوک نو زه څه خبر یم ستاسو په سر به سرماتې کړی نه نو چې خپلو کې جګړه وکړه نو بس رپورټ له بدلي وکړه نو تاله تله درتله چې هر څه یو بل سره وکړو ملک صاحب زمونږ پکې څه کار زمونږ پکې څه کار جګړه ستاسو په سر کړې ده دا ضمانتونه به څوک ورکوي یاره جی عجیبه خبره کوي ملک صاحب تاسو هم کنه اوس چې جنګ یې کړی نو بس خپل کار یې دی کنه هر څوک چې ضمانت ورکوي زمونږ پیسې مونږ یاره ضمانت نه کوو پراته دي جیل کې چې پته واته ولګي جیل کې به هغوی نه تاسو به پراته یې که هغوی په یو بل رپورټ وکړو ولې چې دا جګړه نه ده دا ستاسو سره جوړه ده یاره ملک صاحب مونږ په خپل مصیبت کې نښتی وو دا لا بل زیری روړو دا لا بله لانجه شوه لانجې مانجې پرېږدا ضمانتونه جمع کوي ګنې ورته وایم چې په یو بل رپورټ وکوي ملک صاحب دا مسله به تمونږ په جرګه کې حل کوي کنه جی جرګه کې حل کړه کنه ملک صاحب بس ټیک ده تاسو به دواړه شل سل روپۍ راوړئ ګنې ستاسو ضمانتونه هسې هم ما سره پراته دي دا هغې نه به یې کټ کړم اے سره د ګډه سره د ګډه بالکل سره د ګډه ملک ستاسې لانجه شوه یار ده دا ګټا حال ته خخ کاری وای سچانو شو سچانو شو آی وای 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 خدا تو مجھے اندر تنا دلی نو سخت ہمیں اور سر بھائی سچانو شو وای دا کھوٹ گرہ تاویز گرہ نا ایک زمان پا خاون تاویز گرہ اے غلیشا زبم بریانې ترول لاړ شم او ستاره د لاس تعویز نه برابر اوسه خو یې تا ته به هغه تعویز وته والی او د جرګي مخ ته به لاړ کی پیسې رو باسا چې بریانې ترو پسې ور شم تم پیسې غواړي تم پیسې غواړي نو تعویز نه خو هغه سي نه رو باسي کنه پیسې راکا اے تم مره پیسې راکا چې زه هم د شاپیر نه وشه چې دې د لاس پر کوړی رو باسم کله کله خو آرام کړي په خپل ځم پیسې ورو باسه ما سره پیسې کم دي چې د پلان نه بچ څه به دا کوم کنه وای وای پلان څه کړی دي و راي پلان مې څه کړی دي سمو او د دې په پلا کار را نو کتل کار وې ما هیڅ په دې جګړه کړی دا ورته دي ملک صاحب دې فیصله یې ورته دي جګړه کې بوز باندې دا فیصله کیږي په سب باندې وړي دي مو خپل ځان ته جارو دا لنګ راځه بل راوړه وای لا سکه دا ضمانت پیسې په مونږ ورکو لیونی تور یو کسبین ما لیونی نه دلی دلی کنه بس پرېږده بابا
پته به جرګه کې لګي هاو راځه ولې موږ د جرګو نه یری ګوسو راځه موري راځه کوم څه خپړلیا خدي ښا راځي مې منو ډوډۍ تیار ده دستر گل کے سمے کا کھا برگ برگ رہتا مگورا سم کھو جا میں لڑم دا لشی دے نہیں دی دادا نے پیمان چی پری کوم بیخی دے بنڈے کوم گورے لیکن ما بنڈے کے افسوس دے نو دے ملک کو جرچے نہیں کرو ما بتا سر قتلے گی فیصلے پہ انتظار یو کنا او ہوگی وہ مائل چا گڈ بس ٹائم کھولو دا فیصلے کو بدل زو وے ما فیصلے کو ستا زلن دا خوا خو دا سرو ستا زو کنا وا نو چ زمن نو مالک سے پاس دے دم رو پنگ باد انتظار کو مالک سے تا سو کو من داڑو دا اون ویل کنا چ دا جرگا چ کم ستا زو دا خوا خی او دا سخر دا مون ویل ک زمن دا خبر ہے یوا دا ای خون راضی نو تا سو خو یی کنا نو مالک صاحب اس دا گڑ خو خاص شپ دیم پوی کا ما چوی چ ڈوڑائی ترازی نو تاسو چرتا وئی دا سو گرے دا تے سو وئی نا دا چوی لچ مل منو رازی نو من سم مل منو خو نیو کنا وک مکلو وک مکلو تاسو ٹول مل منو وئی کنا ملک صاحب بس اللہ من پ پاسان پوشو نیو ملک صاحب وگی کس خو خ ما خپاتی روڑا چوخرو دا تے سو وئی وے تا تو کم پکی پاتی نشو ساگونا ساگونا چرتاڑی ملک صاحب دارا تو ہوا کہ دومره ایمرجنسی کې رسل راو ته ما دې تر اغوستي چې هغه دواړو له مخکې مخکې کېږي ډیر ضربې پیسو ته ضرورت پیږي ډیر خر ملک صاحب خو هي یو خبره مې وره پیسې وګوره ما په مخ کې ورکه ټیک ته ملک صاحب
چې څنګه ستاسو خوښی. خیر ڈاڈا ماں دل تو سکے گالے کو رکھی گا اور رکھی گا خیر خیر میں کو جا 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 میں قرض پہ سیری در کڑی جگہ ہو سے پر قرض کے مرض تب سے اس کا قرض بس ہی مڑا نہیں گا ماں اور ہے نہیں گا مو نہیں گا مو رکھی گا رکھی گا نام نہ شاہ چولے اور شلا کو قرض چلا اور کولے نہیں جو خبر ہے خیر ڈاڈا ماں خیر ڈاڈا ماں تو زما سے نہیں کہیں جو ماں ڈاڈم ڈاڈم کے مصروف ہوا بس دادا شگو ٹرکن سیمٹ رنگون باجری وا دا دنیا دگا بس دے کے طرح نازل نہ بلڈنگ کے سر سدا پیسو پیسو کمی کرس پیسے در کم نہ یار پورا بشی او که چرد خختو که کمی شکنه بیا بدا نکرز و اخلمه گوره کسا مسئله بی نو پیسی ازیری دی نما پکی نیشتا زتا بیدارم نو سلیم خان خونه دی بی حکومت کچا با چای کن او ری کنه ورزار و رزا خب همه خدی خواه ما خو اجازت نده او نو خود بیا با ری کنه خبر خو خطری بیا سره بد کاری زم ازا او که زر و رزا جنو تا نکار نوال تا سکار پانک اپلی با پمون دیا سے اگر بلڈنگ کا چپ آتی اگر تو آتی ہو سینا ایسا دا رازر آتا دلبر کا کھا رازر دلبر کا کھا وہ ہے کہنا دا بیا دی سینا را پیخ ہوکا تو گو رو ملک سے بو آگر دا جڈم پور وڈانی و خواہ گرا بین دا فلی دا کراشن کوب نا ڈز یو کی ہاں ما تا دو وجہ تا خو تصویری نہیں کنا ملک سے خود سر سوک سویلے شی سڑے پل کور کے پل خزتا تنی شویلے نو دو بل پکور کے بس سنگا خبری ہوگی نو خوصا لیوانای نو چی بے کسور ایرانی بی لیوانای تور رو کس پیس لیوانای تور رو وی او سپنم وی ادا بازی بازی پکی برگم وی ولی ملک سیب مالی دلی ندی کنا اے شیشا کیوں گورا نو پخبلا بے ہوئی نی ملک سیب دوارا بے پیوزی شیشا کیوں گورو نو تب ایراتا ہو خیر کنا زمرا پسا کورتا تا خیر خدے کرنا ولی مونگ سے چل کر یعنی تانا ستا خواخی دا لرم پس خر باندی عملہ کردی دا نا عملہ پیادل فوج کردی دا او کنا ٹینکون و جازونو پی کردی دا پیادل فوجو یو دی خواخی وا او یو دی کوروادانی وا نو زخمی دی زخمی ندی وهمی دی او دا زخم نا وهم سنگین جرم دی خان نو بیا نو بیا دا د دې سزا دا ده چې ستا د خواخې د شلو زرو په زبانت زبان نو بس ټیک ده کنه زما پیسې دا هم ستا د ایسی پیسی وی سسو زما د ایسی پیسی او ستا د ایسی پیسی او سورت د نوی زبانت بندو بسو که خبر آورا کم خواخ خودی خودر لده چارا غلی راولا مونگ پا پل غزب اختو تا پا پل غزب بانی مونگ وارولو و خواخی خدای پاک اوس د لړم د اسخر چرته گیر کی او ملک صاحب هو یار ولم سم پیره پیره و چې دا پیریانو فیصله کومه نو پیره خو به نن سبا دے جوڑ دا پیریانو جرگی شروع کے ہیں او سم جوڑ دا پیریانو دا جرگی نہ رالے بالکل دی ٹکوی زوم ستا دا کورن واپس راغم ولی ملک سے مونگ سر پکور کے پیریانو موسیقی سر پاکل لکانے لا پریوزا زستارور پسی تلے با ولی آغا سکڑی دی ملک سے آغا نا دا آغا خواہ ستا پس خرم لکڑی دا مرد دے جوان دے دے خو پا دغا جرم کی دا ڈرم دا خواہ دا زمانت پیسی زبر
خلاصم يا ملک صاحب زمانہ دی زبر شو ملک صاحب ملم دے والله او کنا او دا خود را باندې دې د خوشاله زیره کو او سم جوز مخزه باندې زیره او کبا تم سو پلی ورو باندې سر دې ملک صاحب خبر وشوا خبر وشوا ارزا کر تے دے اغان دبران ولر دے زاک دش تا زما د زمانه ټول پیسې خوړی دا ولی نو خوړې به مې نه ولی اسی اسی نه تا په دلبر ماما حمله کړې وه ځکه حمله ما نه هغه کړې وه موږ خو جوابي کاروایي کړې ده نو هغه خو داسې نه ویلي غلط بیانی کړې ده نو بس بیا ټیک ده د هغه زمانه دم زبط اوس ته صحیح فیصله وکړه ملک صاحب زم دغه څه فیصلې کوم زالله زم دغه څه فیصلې کوم زالله ملک صاحب یاداش دی جوړی کمزور شو زما دا واده خو پورا لس کال شو او مال لخته پنځه بچی ملی سړیا اخو ما ته پته ده اخو ما ته پته ده خو تاسو مو د مخ کې وی چې زه دوی واده کوم ملک صاحب دی ګرانه ګرانه ته وګوره او دوی واده ته وګوره مونږ هغه یو نه شو ساتلی ته راته لا بله په غاړه کې څه ووایم ما خو لا ویل چې زه درې واده کوم نوار خطا کیگم بنا ملک صاحب داس انصاف دے
ګوره لړم ته دا پته ولګې ده چې زما د خوښې زما د خوښې ضمانت تاسو ضبط کو کنه ورشه په کور کې هغه خویمه جوړه ده هغه اله ګوله جوړه هغه پتیلی دي چې غږېږي هغه ټپي دي هغه سندرې سما شاډوله اچولې ته په خدای باندې اعتبار وکړه نو داسې کې ملک صاحب تا هغه داړو ویلې به نه کنه غږ به دې ماته نه کړو یا لکه یا لکه تاسو دومره خبره خو نه ده چې تا په ځان باندې دونه پرغز راوسته دی اے د لړم د سخر د ضمانت پیسې نه دي هغه هم ضبط اوس خوشحاله زور زمله کورتا اوس پکې ګډېګا تا ویګه پکې نخلی نه دي قربان شو ملک صاحب والله چې ټول غاړې ته واشوم دا زما ورور دی هلته په شرمونو شرم ورسګوره چې زیاته نه په شرمونو چرپو کو کنه خبرې شي خبرې یاره ملک صاحب دا مجبه خلک دي تو ګورې د یو بل په تاوان څومره خوشاليږي دا نن سبا ورونه دي سره د عقل خدای به عقل کړی دی اے دا احساس پکې نشته چې زما دا تاوان د چا دی او ضرور تاوان مې د چا دی یا الله یا الله زما ته توبه یا الله توبه چاله واپس نو ورکو په دې بمو وخر وړو دا ټول ولې داسې خاموش ناستی د خاموشۍ مقابله ده څه تاسو ولې چی خبرې نه کوئ ملک صاحب ما سی ویل کړه مې د ټولو بیا یو خنوا چې نن دغه په کلیزه خپه ناستی دی په دې غری ناستی چې د جرګې کاروایی نه شروع کړي
نانو دا کاروی ولی نشروع کئی زمون خمسا ما جبای کٹول دازی ناسی لکا چی خدا نا خواست چرتا مڑی شوی والا ملک دے مون گونے پی لیونی شو مکمل ستاسو دا سخر و دا خواقی زمانت نا سوزی دلی دی اوه پا یو زمانت باندی کاروی نشروع کی گی اوه بلے وگڑان پکی کم دی اس دے صحیح خبرو کا ملک سا تا سر چی دا کرزی پیسی وی اگا سشوی وی کرزی پیسی وی اگا پا خواه خط بشیوی دی دا سوی اوز با مونگ سکو تا سو نوی کرزا و اخلی کرزی باندی کرزا و اخلو نکا پیسی در سرائی نو را کتا مونگ سر پیسی کم دی مونگ سر اگا پیسی نشتا نو بیا راشی پا دی کاغذ باندی گتو لگوی اوز با بیا گتو تو رو بازا ٹھیک دا لکا یا لکا بازا چیزو بیا جتو سٹیم فلو بیا باتا گتو لگو دا بس ٹھیک تا چی سٹیم زی ماتا وقت پا دی کاغذ گتو لگوی ملک سیب چی سٹیم زی پا دی کاغذ با گتو لگوی جرگی مشرانو تاسو دی کمری ترازی چی دی جرگی کاروائی شروع کو تازی جرگی خپلا فیصلہ مکمل کا انشاءاللہ فیصلہ با بل اتوار تعاورو پاسا بیخشا پاسا بیخشا سوش وشو بل اتوار لا فیصلہ با بل اتوار لاو رئی پاسا ربڑی ربڑی پاتا پاسا خودے دیخو باتی دیخو باتی پیسہ بنے ضرور کی گی مورے دیر نہ وقت کو اس پر رونے کے اس پر راشی تاسس کو مانے ہو یاد کرے شیطان لگائی تا پا چامستان کیوں لگی دا جی سا چلو شو بچے دا جی چلو شو کنا چی جرگی اپل پیسالا جکن میں محفوظ ہو ساکلا بلے توار لگی ہو رہی بلے توار لگی اس تا دا پیسالے ہو رہی دو دا پارتار بلے توار انتظار کن او یا ستردی مور دا سرماتو جرگا باز ختم و مکمل با ختم و دازو بکی بل جرگا رو ویشتا دی مور دی مور دی دا پا دسا چالو شوالو بیم مازغل نو تا خراب دی لیوانی چی نی والی سا چل شوی دی او دا دسا لکھے مای زبان گرکم استاد دې بلار دې بلار ته نسم په دویم ځل د ضمانت پیسې مو جمع کړې په دویم ځل ولې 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 بچې ماتې کړې دي ماتې کړې دي بچې ته ویلا ما څه کړې دي
زما مور سره ډېر ناجیزه وکړه. پرېږده مړی ناجیزه نه ده سره مون خوست ملک صاحب دو جری نه راجو زما خلک جو نور کرده ورا کی کنه یار منم نه قرضه در قوم نه قرضه د نه خلم ز دی ل راغلم سنگرانه قرضه اخلی با داغي کې هډیر میات پاتې دي یار زما خپل پیسې پکار دي نور بیا دونه ز چاله نشم ور کولې پیسې را کوا سلیم بچا خو ټیک دي کنه تعالی قربان شمه خو په کاغذ کې غوتا سم سر شپږ میاشتې کړی دي کنه دي لیکلم کړی دي هغه مخ کې قرضه وا پدې نوې کتاب سبا مې یاد لیکلې وې پدې کتاب سو لیکل کړې دي که سبا پورې مو پیسې درنه کې کور ته قبضه کولې شي دا دومره پیسې به تر سبا مونږ د کمې وروړو دا تاسو خپل کار دی چې پیسې د کمې وروړې او کور بچ کوي مړه کور خو نه ولا کستا خمونه سیا دا خو به درته سبا پته لګي چې کور را کوي او کپور دا زما خو خنا چې په پولیسې د نه نسم او کپولس خبره سوک داسې نه کوي نه زما د مور دا بیزتی تا ته معمولی خبره ښکاري او بله دا چې سبا به د نه دا کور هم لاړ شي نو بیا په لارو کوڅو کې ناست یو ښځې خلک په لارو کوڅو کې نه کینئ په کور کې کینئ په کور کې زه د نه دای لاړم ښه خبره لږ سړی وو پورې ته نه نو ته نه سړیږې نه بالکل نه سړیږې بالکل نه سبا به د بیا په خلاف بیا به د کور ته راغلم یاره ملک صاحب چې د کور مې ورته ووایي که نه نو دا سترګې داسې پکې را ووتې نه نو ستا څه خیر دی کور به په اسانه خالي کړي یاره ملک صاحب ډېره مشکله ده ورته غلی شه نادره هغه لړمې خو ډېرې چغې ووهلې خو چې د پولیس یې واورېده کله نو غلی شو دا دواړه وروڼه نه دي د جهان لیوني دي سبا پورې ته کور خالي کړه خو یې ډېر سختې وسره مه کوه ولې ملک صاحب ته به را سره نه ځې څه یکه مکله یکه مکله که زه در سره لاړم که نه نو هغوی به ما ته مینت او زاري کوي او جاړي به او تا ته خو ښه پته ده چې زړونه ډېر نرم دي و ملک صاحب واقعي چې ته ډېر نرم دل انسان یې ښه دي وکړو بچی چې دا په تمیزه دا کور نه راغلې تا وګوره ستا په مخ کې زما څومره بې عزتي وکړه دی لاسې کوې مورې چانه چې پیسې قرض اغشتې وې نو دې چې تر سبا پورې پیسې روړې یعنې نو دا کور مو خالي کوي دا خو دې ډېر ښه وکړ لولې چې دلته راغلې چې د هغوی کور نشته دی نو تا به چېرته اوسئ مورې خو اوس را پسې رام شي که نه نو زه ورسره نه ځم تر څو پورې چې ستا نه معافي نه یې غوښتې افرین بچی واقعي چې زما لورې ما دې پلار ته هم داسې سبق ښودلی و د مور په کور زړه شوم خو چې د پلار د کور نه دې یو ځل راغلم که نه نو بیا واپس لانړم
نه هیچ چاری به نه ځې داسې بې ادبه او بې ډبه کړه نه ته ماته ده ووایه دا تخران به څوک داسې بې عزته کوي لکه زه چې بې عزته کوم کور څه دا جی زما خو پکې د غاړې امیل هم لاړو د هغې به څه کېږي نه د هغې به ورسره حساب کوم خو چې د دې کور د حساب نه پې غمه شي او ګورم ملک صاحب لږ مولک خو راله راکړي که نه داسې خو م د کوره مو باسوي که نه اوس ګوره ملک صاحب مونږ به اخر چرته ځو لږ رحم خو راباندې وکړي او که نه چې لږه مهرباني به مونږ وکېږي ځای مارو مونږ به چرته ځو په پردو پیسو خو تاسو جرګې کوئ او کور نه خالي کوئ یا خو پیسې راکړه یا تا کور خالي کړه بس تم ناجیزه که کنه کاکا په دې سات پیسې مونږ د کم ځای نه روړو رښتیا وایي کنه ماما چې نشي روړی که نه نو وځئ وځئ نو مونږ به چرته ځو ماما کاکا یو به خواږې کره لاړ شئ او بل به سر کره لاړ شئ هلکانو وویه باسئ په دې کو فریاد کوم فریاد چاته کی زو ته تکلې ورکو نه ته څوک یې چې ته زمون ته پوس کی زه تا نه صرف دا ته پوس کوم دا د ما د خواخي کور دی خکنه ما نه خواخي او د ما کور ودانی ما نه خپل غلی زه خپل کور ودانی د حکومت خو خلا کوم ها ته پدې کې سوي شاته خو غوري ورته نه دی وای بندې دروازې تم فریاد وکړه دا دې چرته لاړو تاسو پر تاسو ته خبر یی تا خواخې زه پیژنم لونور سره زیارت ته لاړه اوس یې خوند غر خو یې نو چټی دې په موږ باندې مړه ټک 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 کو دا والا او زخه نو څه زخه ته څه کې اوس نو زه پوه شم او زما کار ته ګوره ما چې ښځه سړی څنګه رضا کوي تو هلته ورځې نه نه جوړ هلته ورځم خو ما هلته ورځم که نه ته ګوره زه در څنګه رضا کوم ما تم تا تا به د بې آسمباړه
بچے ولی خفے پس خفے بچے داجی خفا خونیم بچے مور او پلار تا بچے دا رنگ نہ پتہ لگی چھ بچے خفا دے او کو خوشحالا سی داجی ما دا سوچ کولو چھ ما خپل کور پری خودو دا ما خوکر لو کبد بچے دار چا دا وجود پا عدالت کی یو جج وی کم تا چھ دماغ ویلے شی او اغارا فیصلہ پخپلا کئی سو کیا لکا درہ ہما تو پوچھ لوری یا لکا سو کے دروازہ ما دے کسکے یہ رفونو دبوی سو کم نشتے وے داور چاو دبوی زیم آئے سخر چاچو زیم آئے ماو دبولو ور ما سنگا زوانا سنگا دی پی آو گا سنگا را گلے نو ماوی لے دا سی پزے لارا تیرے دم نو میل زم چی دا سخر بابا پختنو کم پوشکانا مشر جی آغا دوا دبو رس چتلے نو بیا میو نلی دی پستر گو وے زوانا نند سنگا سخر پزر آوری دو ہاں مجبوری دا نو سو ماویل مشری کنا دا مشرانو تپوس چسو کئی خواہ خبر دا کنا دا غلی دا ماویل سر بابا لیک دا فروٹ میں لروڑی دی نو دا واخلا یہ دا کاکا زبی اثر دن نیو سم تا مشری نا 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 زیب اخبال ہو ریشم نا نا کنا دا کشرانو دا حقی دا مشرانو زد گو یکا نا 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 دبا یو سم او کتا خام خواہ زد کئی کنا نو دا فروٹ دیزان سر و پاس یو سم ولی شزد تا دن نپری دم نا خیر کاکا زما کسور زما جرم ما دن نوالی نده پری کلی ها آغا دن ایر شو چه پخپل کور که دی مال من دی راکی زما بیزتی دیو که آدن ایر شو کاکا سخر بابا بیزتی نو اما من دی دی پادر کولا چه تو ورزو شو کی چه صحت دی خشو که بیام خیر دی کتا ما نماب که یو کشران نغلطی کی گی کاکا ما ماب که ما ماب که کاکا نا بلکل نا خیر دی کنه کاکا لک سو چکه کنه زو تلاشا او یو تا پزاشا ما بس دکنی دا بس ٹھیک دا بیا مت میو تا پز دا فارو ٹوکھا خزانو دا دا رکشا دا والله کیا رانو خفا خلا ولا نخرم دی ولا خو نا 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 پدی کی زستا اس بدد نشم گولے پدی برانا نخپکی گی خیر دیکھنا ملک سیب اے یو دو دری میاشتی دیرا لوالا تو دو دری میاشتی ادی اگه تا تا دو دری ورزیم نشی در خونه نو ملک سیب دادوی من کرزا خوی داسی را کچی باقی که خوادو وقت نو کنا نه تاسو پا کاغذو دستخط باری کنو اول با مو کاغذو نو کتلیو کنا ملک سیب مخو پا کاغذ بانی گوتا لگولی دا کنا نو از زمون تعلیم کم ده مخو دوم را نپویدو کنا چه مونگا ویلی ویو بس بیا با مونگا نکل مونسا لیوانی خونو بیا کنا اکر خود در کشتا کنا پا بل با بلوستو در تمیو ویل کنا جی بس غلطی مونگ نه شویده کنا شویده کنا جی شویده زاوز لارشا اغاستا تو کور دا تالا لگول لتره دی داستی وی ملک سیب داستو غم میرا خلکو امده حالی داستی که داستی که رو تا خون زمان کور دا تالا ما چولا خیر خوده تالا با منا چولا دا کور زمان دی ترسو کنه لی تو زلگ گوره سلیم خانه رو را لکم میرا بانی را سرو که یو سور از مولت را لرا که کپاغ مولت که مونگ تالا پیسی در نکی نو بیاس تا خواه کده که تالا وزا چه او کبل جاله ورگی او برا که رشتیا خبر را بانده که گنا نو تا گورا دی کور دوم را قیمت مونگ نه را کنه دوم را پیسی هم تالا نه آخستی موشو کنه از کبل چطا دای تالی لگه ورتا آگل تو اس مونگ نه کور خو مکب زکو کنه داسه ناجیز خو مکو کنه زه دوم را ظالم نیم دا کور بخرس کم زه بخپلی پیسی والم باقی بتا سوله در کم سړی به پیسو دې شلک را پریوزی چې زمونږ نه کور لاړ شي موږ به پیسو څه کوو ای وروره جرګه خواستیم ستاسو له ختمه لره پیسې به مو لګي زه چې دا کور خرڅ کړم زه به ترې خپلې پیسې والم او باقی پیسې باندې د جرګې خرچې وکړي زه دومره ظالم نیم پنځه ورځې مهلت درکولی شم د کور مخې ته که کټ مټ اچوئ نو واچوئ خیر دی لاړم دنه زپې لاړم دنه اوس څه برګ برګ ګوري ماته
سد پار برگ برگ گوری دا ٹول ہر س امستا دلازا کتا لگم سوچ کڑے سر خوڑ لے کنے جدا کو زما رور دے رور سر ولی ز دشمنی حکم نو دا ورز بم نلی دا نو تا بلک سوچ کرے جائے تھا نو ولی پم الزامون لگے ولی اس دا سوچو کچ سب کو سب کو نو سب کو سب کو کٹو دلتا وا واچوئی او پراتو سی دا بکو دلتا بپراتیو دوس لا دل شرما دا خپل کور په مخه کې به کټونه واچو او پراته به یو خلک به مګوري نو د ښځې دې ولې منله ولې دې منله نو تا ولې منله نو به زما نه خو دا بس غلطي وشوه دا نو جوړ مانه به نه یې شوې نو بس هم غلط شوی یم او که نه نو دا څه لانجه شوی یا لانجه په لانجې واوړې دوکه موري ما خپل ځان په خپلو جوړول ها تا سوي بچي سټي کوي موري ما چې خپل خاون سره کوم بي وفاي وکا پای ز ډېر خپې مانه او دوخ کې دوخ کې د خپې مانه اوخ کې ګل مني ته زما لوري زما او زما لور دومره بزدیل نه شي کېده چې د ژوند په نیمه لاره کې به حوصله بیلي نه مورې نه ما حوصله هغه وخت بیللې وه کوم وخت چې ما د خاوند د کور نه د راتګ غلطي وکړه څو شو که زموږ په وجه زما د خاوند نه کور لاړو ما به هغه سره په جونګړه کې هم وخت تېر کړی پکار خدا وا چې موصله نه وی بیللی او غله می موصله ور کړی وی نو ما غي आवाज پری خو دو ما یې आवाज پری خو دو ولی په ما څه چلو شو ما هم د خاوند نه بغیر ټول ژوند تیر کو خپل غیرت می پورا کو خپل غیرت مورې دا غیرت نو تا کوم کل توبو د یو معمولی چګړې د لاسه خاوند کور پری خو دو زمانه د پلار مینې لرکا او د اکل مینې نه د مور مینې لرکا مور مینې لرکا ته جنت پسند کور نه د پخپل کا مکل تو جهنم جوړ کو ګل مینې چلې مو خموري خله چې زمو د اکل مینې په یو کور کې وادو شو نو ماوي چې خور سره می خجوان تیر شي دا نفرت خبرو زما پسړه کې زما د پلارو دا کلمینه دا پارا صرف او صرف نفرت پیدا کو نفرت او زمو په وجا هغه دواړه رونه د یو بل دشمنان جوړ شو داستا او زما د پلار په وجا ولی چې تاسو ډیر زیات ظالمان یې ډیر زیات بچے چرتا رہو نا شوی دا جی سخپل کور تا زما کور تا کم کور تا دا خاون کور خود ازم لارو ہا جی سو چلو شا چو کور تے لارو سبا غصر چو انگڑا کم وقت تیر کم تا با زما دا غلطائی کفاری بچے دا تسوے دا رشتی آوی بابا تو دل دس نہ راغلی مولی تو خپل لا کور ته نشه مرات لې تا تا استاد امور ته زو ترا یا جو تا دومره مو ته چرته وای تاسو د نفرت د دیوالونو په منځ کې ګیرو بابا که غلطی زما د مور وا نو برابر شریکو سره تم وي تم ستا لګي احساس مونږ شو چې ستاسو د نفرت په لمبو کې ستاسو بچی مسوځي بچی ستاسو لګم دا سوجران لو چې ستاسو په جنگ کې ستا
تاسو د بچو مستقبل هم تباه کیږي. بس کا بچے بس کا، کما دا سوچ کړی وې نو ستا د مور ولې دا سوچ نه کولو؟ سو دلور پسې کور ته لاړم چې راځه ښځې کور ته ځو. ستا د مور انکار کړی دی، انکار یې کړی دی. وکړه دې ته پوچ وکړه. زما مور ته د خپلې غلطۍ احساس وشو، ځکه خو ما سره راغله. ما معاف کړه د کوهینې پلاره، ما کوي چې ما نه ډېره غټه غلطي شوې ده. ما ته اوس احساس وشو اکلمینې بچې ته ما معاف کړه. مور پس جڑی پلار پس جڑی سنگ چنن ماخ پل پلار معاف کو دا سنن تا خپل مور معاف کا خپل مور. اکل منی بچے ماں معاف کا، ماں معاف کا بچے. بابا ماسل خانه جی ملک سیر اگر لرم و جرم ندی تا فیصدی سیر و تو رسو خزینه لرم. یه ملک سیر تا ما غریبانانو تا پا زخمی نو مالگی دوره، چه زخمی لپا زخم مالگا ندوره نه زخمی لپا دا احساس سنگا کیگی چه زخمی. یه ملک سیر ایره زبردست خبر دیوگا. یه ملک سیر کاغی پیسله اون منی نوز پیسه دا اوس دا یې کار دی چې په فیصله څه کوي، د جرګې کارو فیصله کول. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مبارک مو شه. بخیر جوړې سلیم خان زمو قرضه معاف کړه. سلیم خان قرضه معاف نه کړه، جرګې خپله فیصله واوروله. جرګې دا فیصله وکړه چې دوی دواړه به په خپل کور کې دیوال ووهي، یو به یو طرف ته شي بل به بل طرف ته شي. کور کې دیوال ووهو بس داسې کار به وکړو کاکا. ته لږ سلیم خان ته ووایه کنه چې لږ دا تعلم ورته خلا وکړي چې زموږ کور کې دیوال ووهو. مازغۍ خراب دي، کور کې ته څنګه دیوال وې؟ سل لانجه راله ګورې سړیا. ځه بابا خدای دې عزت وکړه، موږ سره یو پیاله چای نه څښي. تو یا سلیم په خپله دویمه ورځ باندې سړي په بغه ښه کړه. خپه نه شي خدای دې وبخښه. مازغم کار نه کوي، مازغم کار نه کوي. اے داسې به وکړو کنه، سبا مازغو ته یو خبر راغله کنه. سبا دا تعالی به ماته کړو دیوال به وو. بس مړه موږ له کار ګورې لانجه جوړې اوس په شرمونو خو شرمېدو کنه یار. په څه کې لګې بیا به راغلی او موږ ته وایي چې دا تعالی تاسو ولې ماته کړې ده؟ نو بیا به څه کوو؟ دا څه سوچ کوې ورور جان؟ ښه سوچ نه کوم، بد سوچ کوم، بد د ځان دپاره. وروره که ښه سوچ کوې او که بد سوچ کوې ځان پکې مه یادوه، ما هم پکې یاد کړه. کوم سوچ چې څه دپاره کوې ما هم یاد کړه وروره. تا هم یاد کړم پاره؟ ضرور وروره، زما وروره. نو به داسې چلی زما خوږ وروره چې نور زه د بې شرمۍ دا ژوند نه تېروم، نه تېروم، نه تېروم. زما او سین ته ټوپ کوم، خودکشي کوم. باس کاکا مروره ګران کار دی نو خو مجبوري ده وروره. بچې دا فیصله دې کړې ده کنه، دا سوچ دې ما ته هم قبول دی وروره. راکه لاړ چې ځو چې کیسه ختمو. یار راځه
مطلب میں دادے چھ دا کور خبرہ اجریتا او جرگیتا یستل ندی پکار دا پخپل کور کے حل کول پکار دی یرا ملک سے صدقار خبر ہوگا نن سبا دیر کم خلق دا اللہ دا پارا فیصلے کئی دیر خلق دا سی جرگی کئی چھ خلق دا کور سر سر دا ہر سر پاکی ملک سے مونگ تا احساس سوچو چھ مونگ نا غلطی شویدہ شوی دا مونگ نا غلطی خو اگا کرزا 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 لوا اگا یو لوبا وا چه ما تاسو تجوڑا کرے وا لوبا ولی ملک سے تاسو لوبا مکوئی سا پدی لوبا مونگ پوی نشو لوبا داوا چه دا سلیم خان زما سرے وی چه تاسو دا چانا کرزا اشتی وا او ستاسو د خزو کالی ندی اغم ما سر امانت دی صرف ما تاسو لا سزا در کولا زمون کالی ندی پکا زمونگا اصلی کالی زمون خواندان دی ملک صاحب مون خپل کور ته تلی شو بالکل الگ دی خو بالکل یا الله تا ډیر ډیر شکر دی ملک صاحب کور چې ډاله دی مون سره چې چابی نشتا چابی خودی ورکه کړی نه ده سلیم سارا سلیم چابی ورکه ہاں دا واخله چابی
او بیا به پخپلو کې جنگ جګړې نه کوي یم زمون د بلار او د نیکه د سفر او د خواخه او د خزم توبه چې بیا به جنگ جګړې نه کوي بیا خورا تر غاړو زه خو ګرورا جګړو نه څه جوړي کی زما د سترګو تور Ha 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 ha